بل نیو پروډکټ اډ کو او دا پروډکټ په مونږ ټایپ جوړ کو ډاونلوډیبل چې دا ډاونلوډیبل پروډکټ دی نو مونږ به داسې ټایپ پروډکټ جوړ کړو چې دې به څه نه وي نو مونږ وایو ګوډ ریډر بوک دا یو بوک دی لټ سپوز او دا د دې لانګ ډسکرپشن شو دا چې دی دا ډاونلوډیبل دی او دا ورچوال دی او دا پروډکټ چې دی ډاونلوډیبل دی او ورچوال دی اوس د دې پرایس چې دی د دې پرایس به زه کېدم 45 او سیل پې نشته بیا دلته کې فایل چې کوم دی کوم فایل ډاونلوډیبل نه خامخا دغه له فایل هم پکار تاسو دلته کې فایل نه نیم ورکولی شئ د هغې یو آر ایل هم پیسټ کولی شئ او یا د خپل دغه نه چې کوم دی یو پی ډي اف فایل دې ته اپلوډ کولی شئ یا کوم قسم کې چې هغه دې ته اپلوډ کولی شئ نو زه به ډاکومنټس ته راشم ما سره به پی ډي اف څه موجود وي جاوا سکرپټ بوک زه به دا بوک راواخلم او دې ته به زه دا ایډ کړم دا فرض که دا فایل زه خرڅوم او دې له به زه نوم چینج کړم د دې بوک نوم چې دی ایزي وی ټو لرن جاوا سکرپټ دا د دې بوک ټایټل شو او دلته کې کټګري چې دا دې له به زه ورکړم بوکس دا یو کټګري شو د دې پیرنټ کټګري نشته دلته کې بیا انوینټري کې مطلب چونکې دا خو ډاونلوډیبل پروډکټس دي د دې انوینټري ته ضرورت نشته چې څونه کسان غواړي هغه ټول به یې موږ ورکوو ټیک شوه بیا د ډاونلوډ لیمټ مطلب چې څونه پیرې به دا ډاونلوډ کولی شي یو کسټمر 15 پیرې 6 پیرې نو دا به زه بلینک پرېږدم د دې څه ضرورت نشته او ډاونلوډ ایکسپایري چې د کم ډیټه پورې به مطلب دا ډاونلوډ کیدی شي د هغې نه پس بیا دا نشي ډاونلوډ کیدی دا به ایکسپایر شي نو دا هم زه خالی پرېږدم د دې کې بیا نور څه اپشن داسې ضروري نشته ټیک شوه او بیا دلته کې به کې بس دغه ایمیج او بیا دلته کې شارټ ډسکرپشن دی شارټ ډسکرپشن به پکې ولیکم او د پروډکټ ایمیج به زه راواخلم یو جاوا سکرپټ بوک پکچر به یا به داسې کار وکړم د دې بوک نه به سکرین شاټ وباسم او د دې نه به زه سکرین شاټ وباسم او دا به د دې زه پروډکټ ایمیج کړم ټیک شوه دا به زه سیو کړم او اوس به ورته دا زه ایډ کړم پکچرز ته به راشو جی ایس بوک په نوم سره سکرین شاټ و او دا یو ایمیج ورته زه ایډ کړم پروډکټ ګیلري ایمیج ما پرېښودو تاسو ورته ایډ کول غواړئ ایډ کولی شئ ټیکس ورته هم ایډ کړئ دا اوس ما پبلش کو دی ما پبلش کو او زه اوس دا ویو کوم دا پروډکټ نو دا پروډکټ ټایپ چې دی تاسو اوس دې ته وګورئ نو دا یو بوک ایډ شو دې ته او که دا زه ایډ ټو کارټ کړم او دا تی زه کراس کړم دا نور ټیک ده او زه اوس پرسیډ ټو چیک آوټ ووهم نو د دې ځای کې چې فرض زه کله بیا خپل ډیټیل ورکړم او پلیس آرډر ورکړم اوس پکې دا انفارمیشن ما نه دی ورکړي نو ما زما کم دغه چې دی ما ته به لینک راشي یا د ډاونلوډ آپشن به ما ته شو کړي زما په اکاونټ کې چې دې ځای کې نه تاسو ډاونلوډ کولی شئ هغه بیا په اخره کې ګورو نو بیا کسټمر چې دی هغه بوک ډاونلوډ کولی شي د پیمنټ نه بس نو دا هو ډاونلوډیبل پروډکټ په نیکسټ ویډیو کې موږ یو بل پروډکټ ټایپ ګورو چې څنګه پکې ایډ کولی شو او د هغې څه خصوصیات دي